أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قدر منو عزان المقدمي راتي ريقما فقط روايم شيء سلامنا نيكي هيلياو پیرزوین مومنه تاسو ویلې اتل زما بریتونه اوستا باڼه خولې دي اتل صاحب زما بریتونه اوستا باڼه خولې دي اندغه سی یو څه که څه هم زه هیکونې لږم خو اتل او دغه تصویر چې و ډېر ښه و نو زما بریتونه اوستا باڼه خولې دي یو دوه هیکو تاسو سره شریکومه وی حسی لمخ نه د بادرنګ جوړ کړي حسی لمخ نه د بادرنګ جوړ کړي چې لری لمنګ نړي روخيار دی وګيره خلار د پرمختګ نه نسی ګلبکۍ لاس پتنځي مگر زوا ګلبکۍ لاس پتنځي مگر زوا ا پرتوګ نه لری پتلول کې ګرځي او ته موسی خان اوس پیژندل نه شي ګلبکۍ لاس پتنځي مگر زوا ا پرتوګ نه لري پتلول کې ګرځي او ته موسی خان اوس پیژندل نه شي او د ملکانو په بلای حس کې جنې غږ د پندزي لکم لوري خای یوسف زو بیا مغول تلار نیولې او منم چې شکل قاتل غونتې ده د پرزولو چلې زدر خایم او ماری او کلمه ده خو چې سرته غوس کې او سلور پیړې مخ کې خبره کوم پیر لغزنی نه ترکستان لیدلو د انټرنیټ حل تل کوم او بیا مننه کوم ورونو د نارنج ګل چې په حمل کې غزاوني وکړي خوشبوي واره چا پیریال کې غزاوني وکړي ا بیگانی پر خطپروت الا په ډډه شوس تک تور باورا په نارنج ګل کې غزاوني وکړي مست په سرلې چې د سپین غر لمن کې و غزیدو لیونی خیال می په غزل کې غزاوني وکړي مست پسرلی چې د سپین غر لمن کې وغځېدو لیونی خیال مې په غزل کې غزونې وکړې او د چا یتیمې هیلې اوس په زړه راووریدې د چا یتیمې هیلې اوس په زړه راووریدې څو ببر سرو په ځنګل کې غزونې وکړې د چا یتیم مالې خوړلی چې نازمېږي لکه لیوی په هر پل کې غزونې وکړې او خدای خبر سار مانی او پزړه د هغه زلمی خدای خبر سار مانی او پزړه د هغه زلمی او لک پت پوین وی په عجل کې غزونه وکړي او خلکو مریخ مطالعه کړي دي په بیرته راغلل زمونږ زلمو الا بخمل کې غزونه وکړي کته وی زما او د مجنون ترمنځ څومره فاصله ده زما او د مجنون ترمنځ څومره فاصله ده د زړه او د لړمون ترمنځ څومره فاصله ده او شاید چې دغه دواړه به په یو بل کې یو بل وي د پته او د پښتون ترمنځ څومره فاصله ده نه بیا نه وایم دا بیا ویل زما غني دی سپین نظم در سره شریکوما او د مسافرو ورونو سره او البته هغه زړونه چې یا په هغه سینو کې چې کاڼي دي غواړم چې زړونه ترې جوړ کړو او نرم یې کړو او تاسو زمونږ ته د راپېښو ستونزو یا د راپېښو مشکلاتو چې کوم دي چې وغې سره مونږ کې شریک شئ یوه دا یو د یتیم تصویر دی او هغه خپله قصه کوي یوه قصه درته کوم خاندی به نه راپورې ستاسې به خوښه شي که نه خو د زړه بوج سپکوم په حقیقت کې اډانه نه وه او نه وشوي بیا په آخر کې راته ووایه کاذب ترابه او داسې قصه وه چې زمونږ یو د لرګي صندوق او د صندوق مخه د لاس پټوکه یې جوړه وه یوه حصه کې یو زنځیر او یو غټ کلب پروت و هغه صندوق یې به مې مور زمونږ جامې کېښودې ظهیره
هغه سندکی به مور زمنګ جامع کې خوده او بیا ناصافي به اورس هغه سندک ولیدو خوچ قتل میرو د خان کاکا د مال ځای کې و او سدرته وای محبوبه هو زمنګ سندکو په یو منډه می تر کور ځان راورسو او مور ته می ویلې اده زمنګ سندک سره ده هغه سندکه خود خان کاکا څاروي غیا خوري راته مسکې شو راته وی ول لیونی اسویا زمنګ سندک او پاغه سندک فرق نشته بس دومره فرق دی چې مونږ پکې جامع کیږو او زه دا منم چې هغوی پکې واخاچي ورته مې ویلې ادې خبره شوې به زمونږ د کلي خلک وایي چې سبا اختر دی او دې ځل اختر به په زړو جامو کې نه تېرو تا خو ویلي وو چې تالا مې جامې کړې دي او یوه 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 رنګینه شان جوړه یې راته وښودله د خوشحالۍ نه په ما یو نه دوزلي اختر شو د خوشحالۍ نه په یو دوله کوره ووتمه له ډېره نازه مې غرهار یې د موټر شروع کړو زړه کې مې ویلې چې سیالي مې برابره شو اوس په یوه ساه بیا تر لوبغالي پورې ورسېدم ښې ډېرې منډې مې د کلي په کوڅو کې وکړې او لنډه په دا چې د موټر جلب مې بیا راته وکړو لنډه په دا چې د موټر جلب مې بیا راته وکړو د خولې هارن به مې وهلو بریک ته هم ودرېدم په لاره لاره مې دوه درې ماشومان هم ووهل د خوشحالۍ له مې په هېچا نظر نه لګېدو او په یوه ساه مې تر خپل کوره ځان راورسو او د کلي ښځې به راتلې خپلې جامې وړلې د کلي ښځې به راتلې خپلې جامې وړلې خو چې قتل مې د ګاونډ نه یوه ښځه راغله او مور ته مې ویلې چې پلانې جامې دې وګنډلې د دې خبرې سره یې سمه هغه جوړه واخیسته کومې چې ما ته مور ویلي وو چې ستا جامې دي او ما یې د لاسو نه راکش کړې دا زما جامې دي او هغې هغې په ډېره بسترګې ما ته پیغور راکړو او مور ته مې خپله مزدوري ورکړه او یې وډلې او زه په ژړا شوم او مور ته مې ورمنډه کړله هغې سینې پورو جوخت ونیولم ښه د لاسه یې راته راکړه خو قانع یې نه کړم او دومره مې وژړلې چې تاسو خبر یې ژړېدلو کې بلا خوند دی چې د خفګانه یوې ګرمې ته مې ونیولم او اخر مې مور راته سوګند په یوه جوړه وخوړو ویل ته اوده شه زه د شپې تالا جامې ګنډمه او د ټکري په یوه پیسکه یې سر وتړلو او تاسو یقین وکړئ بلا مودې تېره شوې خو هغه ښځه مې اوس هم په سترګو خوند لګي خو هغه ښځه مې اوس هم په سترګو خوند لګي او بیا د سهار د ملازانه سره ډزې وشوې خو دغه ډزې د اختر پسې لا تیزې شولې خو چې راویښ شوم مور مې ناسته او جامې ګنډلې د ویښېدلو سره سم مې بیا اصرار شروع کړو هغې ویل راته چې صبر وکړه زه صبرېدم چېرته په خپله خبره ټینګ ولاړو او شاید چې نور حوصله ورپاتې شوې نه وه او راته معلومه شو چې خدای ګو دا جامې پردی دي راته معلومه شوه چې خدای ګو دا جامې پردی دي او دومره مې ووهلم چې په پرتو خاورو راوغورځېدم بیا ویده شوم او بیا دوباره زه د ملګرو په دې شور راویښ شوم خو چې قتل مې حویلی کې ماشومان ولاړ وو او دا اختل په ګلورینو جامو ټول سنبال وه مور مې ویل ورته چې ودرېږئ مې ودرکوو مور مې ویل ورته چې ودرېږئ مې ودرکوو چې تر کوټې پورې راتله نو ما ځان بیا ویده کړو ولې چې زما په هغې جامو کې ډېر فرق وو ولې چې زما او په هغې جامو کې ډېر فرق وو کوټې ته راغله د کټوۍ نه یې د غنمو نه یې په خپل پلو کې زر زرواړه ولې بیا ووته او زه نور پوه نه شوم خو د مور مې یو خبره واورېده ویلې بچو ګورئ خفه نه شئ زه کونډه یمه زه نور پوه نه شوم خو د مور مې یو خبره واورېده ویلې بچو ګورئ خفه نه شئ زه کونډه یمه خو ماشومانو د غنمو نه وانه خستې خو ماشومانو د غنمو نه وانه خستې او مور مې په ډک پلو په ستو قدمونو راغله هغه نه په یو چت جام کې ورواړولې په سوچ کې کېنسته تندي ته یو لاس ورکړو او بیا یې د سترګو نه دوه غټې اوښکې راغلې بیا پسې نورې راغلې
بیا ز پخړ مخل پراتو خاور را پاسې دما ورته مې ویلې مورجانې زه جامې نه غواړم په دې پوهېږه چې ته هر اختر کې ولې ژاړې ویل متی الله ته لا په دې مجبورۍ نه پوهېږې ویل متی الله ته لا په دې مجبورۍ نه پوهېږې. توجه نه مو ډېره ډېره مننه کوم.